ملګریو دا ځکه نن کاکا شفیع وحید الرحمن شه تفسیران خبره وکړه زه دا دوه درې ورځې دولاته توګه سره یو تفسیران مجلس په سره کې د نن ورځې مجلس وکړل شه وحید الرحمن او کاکا شفیع شه په تفصیل ته وکړو ملمنور غلی وي میلمې ته خامخا بیا هغه دوکانو کاکا شفیع خو د ډېر لرې وطن نه پوځ د پشین نه روغلی وو میلمې چې دا دوستا د خپل خیالات اظهار وکړو میلمې دوست په تفصیلا مجلس سره کې هله یوه خبره ته کوم تاخیر رحمان دا ځکه یې وویل چې میلمې تو غوې د 124 تین در نه ویروا میلمې دوست په شهر دو چې دا 124 نه تیز دین وښمه دا 127 دین در نه خو خالی میجا دې ټکی دې پراویر کې دې تورې کارت موتا و دا خپل حق ته پر د کیسه خو به لکه سرنګ چې درخواه ته وکړه چې تو حکومت پر ختم شو خدا در نه به ختمې نه به ختمې کنه نو څه وای کنه ان شاء الله دغه ان شاء الله خدغه شای استقامت سره خدغه شای حوصله سره همیشه مې دا واله ورته نه شکل تاسو د دې کار ورسه دی دا یو خبره مې تکړی وا شدای ز د اصحاب جان دا دای به تو خدا ورغلند وی چې کدای شي ستړای شي ولور شي واپس خو میش دا خبره شپ جار وته کی همیشه مې وته کړی دو نن یې بیا ورتلا شوای د نن درستری جون چې سفر مې خپل لکه څنګه چې دا د یو مسیح پرلط ولا یو خبره کو چې آخري چک کی وصولی تک در نه جاری رہے گا می جا داوه ته وی چې څه پر پیرا پیسې نه ورو کړی چې نه مو ته لا بادو یې پیرا به می در نه جاری وی بلکې یې ځای ځات نه خپل نره کا څه کول مودرو غلی یابا مجلس کو خبر حال نن تفسیرات مجلس سره وشو د څه ورته ته تو سنا لسکی لره شوای وو اجلاس نی نوی بیا سم میټینګ نی نوی په هر حال در تین کې سیبر د دو سره په دغه پر لټ شروع سه مخ مختاب ته ویلې چې ټینټینا ولا کوي اواز په به سره کپشې او ټینټینا سره پر ونه لګیدل دغه ځکه چې پر لټ نو سوی دغه سره سیبر د دولت په شاور شه په دغه